نن سبا خلق ټول په لړو نښتې دي، وخت لنډو، ځمکه وخت ټیم لنډو، نو لګیا دي ځای په ځای خلکو لډوګانې اخیستې دي او په هغې خپل ټیم لنډی، او یا موبایل کې پیکیجونه ځان ته اچولي او په هغې خپل وخت تېری. د خدای دپاره قیمتي میاشت ده د مارونو، په فضولیاتو یې تېره نه کړئ ګور، په الله ځان وبخې، دومره عبادت وکړئ چې تاسو الله وبخي. قیمتی میاشت ته فضول په لډو کې سری چې سر پنځه کسه یو جی شي او لډو کوي او وخت تېری، دا څه دومره ګرانې روجې دي؟ د هغې په ځای د قرآن شریف تلاوت ولې نه کوي، ذکر ولې نه کوي؟ تسبیح لاس کې لډو نه، تسبیح ښه دي که لډو ښه ده، په دې خولې باندې د خدای نوم ښه نه دی چې الله نوم یادوي. مهرباني وکړي، مهرباني دا زما رونه یې چې څوک هم زما آواز اوري، ځکه خلک خو کم دي. مونږ قصدن ویلي دي چې خیر دی په دې ورځو کې خلک کم دي، نو مهرباني وکړي چې کم ځای زما د آواز څوک اوري هغې دا مهرباني وکړي، تسبیح لاس کې والی، قرآن لاس کې راوالی. چاله قرآن وردی په ناظره تلاوت دې کوي، او چاله نه وردی تسبیح ذکر اسکار درود شریف دا وایې، لډوګانو باندې دا وخت مه تېروې، په زول وخت به ضایع شي او دا لاس دا وخت بیا په ګوتو نه راځي.